نو یاد ساتي د مانزه شروع د اغه ابراهيم عليه السلام او د نبي عليه السلام نه مخکې د انبياو نه شروع شوی و. ابراهيم عليه السلام دعا قران کې شته کنه ربي جعلني مقيم الصلاه ومن ذريتي ربنا، دا قران کې ذکر ده. بیا دا خبره چې منځونه مخکې سونه او څنګه مونږ مخکې نه و، صحیح ده؟ نو په دې کې به اختلاف. بیا د نبي عليه السلام د مکې په دور کې چې لا معراج نه و تللی، نو د مانځه څه طریقې تیبو؟ نو دا چې اولن به وي دوه رکعته و، دا څلور دا ایسته پسې نور نه و، صرف دوه رکعته مونځ به و، دوه رکعته. دا بیا چې صرف د سهار و، صرف د ماښام و. بیا دې باندې هم د علما اختلاف دی چې آیا دا فرض و که نه دا نفل و. نو د اسلام د پوره کېدو نه مخکې دې ته نفل هم ویلی شي، لکه اسلام احکامات لا نه و پوره شوي، ځکه اوله کې تهجد چې کوم دا فرض و، وروستو بیا نفل شو. نو تغییر به پکې راته. نو د اوله نه مونځ و خو پنځه نه و، دا طریقه نه وه. دا ابو داود دی، دې ابو داود کې روایت ته 393 دا روایت دا ابو داود. ځکه زه وایم چې دا ملایان صرف جنگی چرګان دي، دا صرف او صرف خپل شهرت غواړي. دا خلک علم د الف بانه نه دي خبر. دا روایت ته 393 حسن صحیح. قال حدثنا مسدد قال حدثنا یحیی عن سفیان قال حدثنی عبدالرحمن بن فلان بن ابی ربیع قال ابو داود هو عبدالرحمن بن الحارث. بہرحال اوږد روایت ته روایت دا دی چې امنی جبریلو علیہ السلام عند البیت مرتین، وی جبرائیل امین راغ ہے ما تا بیت اللہ کی اگ دو ظلم منز وک فصلا بیا ظہر ہی نزالت الشمس، د مسپخین منز پ دیٹ امرا تا وک، د مازیگر منز پ دیٹ امرا تا وک، د مخام منز پ دیٹ امرا تا وک، د ماسختن منز پ دیٹ امرا تا وک، د سهار منز پ دیٹ امرا تا وک. بے پدویم اورزی د مسپخین منز دے ٹائم پلان کے دے ٹائم پلان کے پنځو وخت منز راتا وک. بیا سمل تفتا الیا، بیا جبرائیل امین ما طرف ته متوجه شو، رتا وی یا محمد هاذا وقت الانبیاء من قبلک، اے پیغمبرا دا پنځو منزونو وختونه چې ما تا ته بیان کړل دا تانه د مخکې انبیاءو د پاره هم وو. هذا وقت الانبیاء من قبلک، د جنگونو شوقیانو په مناظره کې د ځانونو خودنو شوقیانو، د شنو جامو د شنو کرسیانو د شنو وسکټونو شوقیانو، د کنزلو شوقیانو، د شهرت او یوز پسې مړو خلکو کنزلو کولو شوقیانو، د ځان د مشهورولو شوقیانو، الله دې ستاسو د قوتونه په دین ولګوي، د جان شهرت باندې نه، الله تعالی دې تاسو ته د ګرځېدلو د چکرو او دغه د شوقونو او د دغو شیانو په ځای دې الله تاسو ته د مطالعې توفیق درکړي، چې تاسو لغونې خپل کتابونه هم پړاو کې، آسماني کتابونه هم پړاو کې.